أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب. فديتن في الله سبحانه وتعالى د یهودو خباستونه د هغوی قبائح بیانول د دې دپاره چې مؤمنان مسلمانان ځان د هغوی د دوستۍ نه او د هغوی د مشابهت نه بچ کړي. اوس نو دې آیت کریمه کې زجر دی په اختلاف د یهودو او نصاراو په خپل مابین. یهودو او نصارا په خپل مابین کې ډېر سره اختلاف لري. یهود د نصاراو دین ته قائل نه دي او نصارا د یهود دین ته قائل نه دي. یو ډله بل بې دینه ګڼي، رب العالمین په حکم باندې نه ګڼي. دلته الله عز وجل دوی ته زجر ورکوي، دوی ته رټنه ورکوي. وقالت اليهود او وای یهودیان لیست النصارا چې نه دي نصارا على شیء په هیڅ دین باندې، یعنی په داسې یو څیز روان نه دي چې په هغې دې اعتماد وکړی شي، په هغې دې باور وکړی شي. وقالت النصارى او اي نصارى ليست اليهود تند يهوديان على شيء فهش دين باندي وهم يتلون الكتاب او دليل الكتاب. وهم يتلون الكتاب بدي جمله دو مقصد دي. يو مقصد دادي دي للي دلا كتاب اغد سي كتاب جي منا كي دي لرا دي عناد او دزدنا دي سي كتاب دلا للي چه عناد او زد ده دینا منه کلی ده او بیم ده زد و عناد کلی. یا وهم او دن یتلون الکتاب لولی کتاب. این یهودو تا اللہ رب العالمین پخفل وقت کی تورات را لگلی و نصاراو تا اللہ عز و جل انجیل را لگلی و پا هر زمانه کی هر یوڑل پا حق بانی روانه و کذالکم ده رنگ قال الذین وینا کلی وغا کسانو لا یعلمون مثل قولهم چه نپو هیدل پشان ده وینا ده دوی. ده چوک مراد دی؟ زنی اهل علم وی ده دینا مراد ده عرب و مشرکین دی. اغیم ده سه بیکاره و بیخونده خبر کلی و زنی اهل علم وی مراد ده دینا دهریان دی. فالله یحکم بینهم نو الله عز و جل با پیسلو کی بینهم پمین ده دوی کی یوم القیامت و رز ده قیامت فی ما کانو فیه اختلفون پا آغا چکی چه دی پاغی کی اختلاف کون. اختلاف وی لکی گی پاسل کی دا حق نا اولی دلو تا اللہ وی پا آغی مسلو کی با اللہ عز و جل دا دی ترمین پسلو کی چه دی پاکی حق ندی منلیو دا حق نا آغا اعراس کرلی دی دا غیل مخ اڑولی دی. رب العالمین بورت بیان دی خبری وی که چه دا مسل حق وا تا پاکی گوره اختلاف کرلی و تا پاکی لنج کرلی وا. دا خبر یاد کی چې اختلاف د سنتو او د دین بیان ته نه وي. ډیر خلق په صالحین او دعات او نیکان علما باندې د اختلاف ټاپه لګي چې دوی اختلاف پیدا کړي، دوی بی اتفاقی پیدا کړله. ځکه وای دوی بس سنت نیغ نیغ کوي، د دې د وجه نه خلک یو سره نه مني، مبتدعین یو سره نه مني، نو اختلاف راغی دوی راوست. نو قرآن او حدیث چې ته وګوري د اختلاف نسبت هر وخت هغې چا ته شوی دی چې حق چا نه دی منلی، د حق مخې ته ودرېدلی دی. نو اختلاف په اصل کې جاهلانو پیدا کړی، مبتدعینو پیدا کړی دی، باطل پرستو پیدا کړی دی. حق پرست خلک اختلاف والا نه وي. ومن اظلم ممن منع مساجد الله ان یذکر فیها اسمه وسعى فی خرابها. دې تی کریمه کې زجر دی په دې خبره باندې چې دوی به خلک د مساجدو نه منع کول. زنی اهل علم د دې آیت کریمه شان نزول دا لیکلی دی. ہدایت نازل شو په باره د نصاراو چې یهود بتلو بیت المقدس ته د عبادت او بندګۍ دپاره، نو دوی به هغه نه پرېښودل. نو دې خبرې ته هم پکې اشاره ده. دغه رنګه بیا داسې اوقات راغلي دي چې یهودو ډېر کله ته مسلمانان نه دي پرېښودي مساجدو ته د الله رب العالمین د عبادت دپاره. دغه رنګه مشرکینو نبی کریم صلی الله علیه وسلم او دغه ملګري منع کړل د مسجد حرام نه. دلته الله رب العالمین په هر هغه چا باندې رد کوي چې خلک د الله رب العالمین د کورونو نه منع کوي. ومن اظلم او څوک دی غټ ظالم
ممن داغشان منع مساجد الله شمنكي خلق لرد الله رب العالمين دكوروننا اني فمانعينك لوي ظالم هغه دي چې خلق د الله عز وجل دکورونه اړي داغینه منکی ان یذكر فیها اسمه دا چې یاد کړی شي پاغه کې نوم د الله رب العالمین نوم د الله رب العالمین پاغه کې یاد کړی شي ځین اهل علم وي او د الله رب العالمین د نوم د یادونی مقصد دا دی چې توحید پکې بیان کړی شي څوک چې د توحید د بیان نه څوک منکی دا ډېر غټ ظالم دی دغه رنګه بدا ذکر یو لفظ عام دی ان یذکر فیها اسمه و د دین مراد د قران کریم تلاوت دی درس و تدریس دی قران کریم په درس و تدریس باندې سړی پابندی لګی دا منه کوي څوک ته نه پریږدي په مساجدو کې دغه رنګه د دین مراد مونځ دی موافقت د نبی صلی الله علیه وسلم چې پکې وي د نبی صلی الله علیه وسلم د سنتو سره برابر لمونځ کول څوک چې په یو مسجد کې یو خوشخص لره منه کوي کله چې هغه مونږ د سنت طریقې مطابق کوي امین وایي رفع الیدین کوي لاسونه یې په سینه باندې کېښودي دي خشوع تواضع سره ولاړ دی ځینې خلک یې راوباسي وایي دا وهابي دی وایي دا وباسي وایي دا د الله رب العالمین د کورونو نه ګوره خلک منع کول دي دغه رنګه ځینې اهل علم وایي دلته مراد الامر بالمعروف دی والنهي عن المنکر امر کول په نیکیو باندې خلک د بدیو نه منع کول سړی دی هغه منکر ویني په یو مسجد کې پچی کې بیان کوي دعوت ورکوي خلکو ته چې دا مه کوئ بل پچی کې کښېنه دا زموږ مسجد دی تا ته شاویلي خبرې وکړه نو دا د الله رب العالمین نوم یادیږي د الله د دین تذکره کیږي دا یې منع کوي ان یذکر فیها اسمه دا چې یاد کړی شي په هغې کې نوم د الله رب العالمین وسعا فی خرابها او کوشش کوي په خرابولو د هغې کې خرابي بیا دوه قسمه ده د مساجدو د الله رب العالمین د کورونو اول ظاهري یعنې د هغې نړول په هغې کې ګندګي خزلې وغیره غورځول دا هم د مسجد تخریب دی که نه دویم تخریبي معنوي دی یعنې هغې کې شرک کول بدعات کول فسق و فجور کول د دنیا خبرې مجلسونه کول او نن سبا کافران هم د مسجد ظاهري تعمیر کوي خلکو له پیسې ورکوي ځان له جومات جوړ کوي د دپاره بعضې موسساتیې نیولي دي چې بس مسلمانانو دغه عبادتخانې جوړوي وایي لیکن تخریبي باطني دا مسلمانان هم کوي نو دا یهود او نصارا هم کوي په مساجدو کې دن نه شرکیات نه بدعات فسق و فجور و خرافات دا بیانېږي د دې وجه باندې د سلفو نه نقل دي هغې به دا ویله چې زه په مسجد کې اور وینم که نه چې دا سیزي مسجد اور اخیستی دی وایي دا ماته خوښه ده د دې نه چې زه په کې بدعت وینم یعنې د بدعاتو ارتکاب په مساجدو کې ډېر لوی تخریب دی اور لګېدل ظاهري تخریب دی بیا به دا مسجد آباد شي نورو خلکو ته دومره ضرر نشته خو د بدعاتو بیان په مساجدو کې د امت مسلمه عقایده او نظری خرابوي اولئک ما کان لهم ان یدخلوها دغه کسان نه دي لایق دوی لره ان یدخلوها چې داخل شي دوی دغه مسجدونو ته الا خائفین مگر یره کوونکي دې کې یو غرض دا خو یا جمله خبریا په معنا د انشایې سره ده یعنی ای مسلمانانو جهادونه وکئ قتالونه وکئ تر دې چې دغه مشرکان او دغه ناولي خلک بیا راځي ساسو د عبادت او د بندګۍ ځایونو ته په یره یره باندې په جرأت سره راتلی نه شي ځینې اهل علم وایي دا جمله خبریه ده الله رب العالمین خبر ورکړی دی چې داسې وخت به راځي چې مسلمانان به غالبه کېږي او دا کافران به بیا د الله کورونو ته که راځي نو ذلیله به وي په یریږي به څوک به مویثار کړي همدغه رنګه کار به الله عز وجل وک مسلمانان یې غالبه کړو د مکې مشرکین دغه شان خایفین او ویرېدونکي وو لهم فی الدنیا دوی لره په دنیا کې خزیون شرمندګي ده ولهم فی الآخرة عذاب عظیم او دوی لره په آخرت کې عذاب لوی دی ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله دلتا الله عز وجل مسألة دا قبلي روڑي دا قبلي دا تحويل لفارة يو مقدمة دا دا دي مناسبة دمخ كسر دا دي كل چي او تسره تا منقين دا مسجدنا دا الله دا كورنا دا دي مقصد نده چي تبا وس دا الله رب العالمين عبادت و بندگي نكي نو د الله رب العالمین ځمکه پراخه ده مشرق او مغرب د الله رب العالمین دی
هلته کې د الله بندگی وکړه، هلته د الله رب العالمین دپاره سجدې ولګوه، تا ته الله رب العالمین عوضونه درکوي، اجرونه ثوابونه درکوي. ولله المشرق والمغرب، خاص الله تعالی لره مشرق او مغرب دی. دا المشرق والمغرب کنایه ده د ټول ځمکې نه. د الله رب العالمین په دې کې هغه واقدار دی، اختیارمن متصرف دی. فاینما تولوا فثم وجه الله، پس کوم طرف ته چې ګرځوي مخپل نو الته مخ د الله رب العالمین دی. فاینما تولوا، پس کوم طرف ته چې ګرځوي تاسو مخ، فثم وجه الله نو الته مخ د الله رب العالمین دی. ځینې اهل علم د امام مجاهد رحمه الله نه دلته نقل کړی دی، وایي دلته وجه الله په معنا ده قبلة الله سره دی. فثم قبلة الله، نو دغلته قبلة د الله رب العالمین ده. ان الله، یقینا الله رب العالمین واسع، فراخ فضل والا دی، فراخ علم والا دی، فراخ قدرت والا دی، فراخ سمع و بصر والا دی، علیم پوی ذات دی، په هر څه باندې پوهیږي. د دې آیت کریمه شانې نزول ځینې اهل علم دا ذکر کړی دی، دا نازل شوی دی په باره د صلاة السفر کې، کله انسان نه قبله ورکه شي او معلومات ورته نشته دي، نو کوم طرف ته چې انسان ودرېږي پس د تحري او د سوچ نه همدغې لوري ته قبله ده، دې باندې اعاده د منځه نشته دي. وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والارض. دلته الله رب العالمين د دوی یو بل خباثت ذکر کوي، هغه دا وه چې دوی نظریې لرله چې الله رب العالمین والعياذ بالله بچنی ولی دي، الله رب العالمین نازولی لري. دا عقیده د یهود هم وه، دا عقیده د نصارا هم وه. یهود به ویل عزیر علیه السلام د الله رب العالمین زوی دی، نصارا به ویلې عیسی علیه السلام د الله عز وجل زوی دی. وقالوا اتخذ الله، دوی وایي چې نیولی دی الله عز وجل ولدا زوی، نازولی بچی نیولی دی. دا اتخاذ په دوه قسمه دی، اتخاذ الولد یو حقیقی، نو دا نظریه د بعضو مشرکینو د عرب وه چې دوی به ویل الله رب العالمین د یو پیری سره واده کړی دی او د هغې نه دغه ملایک پیدا دي او دا د الله رب العالمین لونه دي ویل. لیکن نورو یعنی یهودو نصارو دا هغه عقیده نه لرله چې ګنې الله رب العالمین حقیقي بچی لري، بلکې بیم قسم اتخاذ الولد دی حکمن، یعنی دوی به داسې ویل چې الله رب العالمین د بعضې بندګانو سره داسې مینه او داسې محبت کوي، داسې شفقت ورباندې لري لکه څرنګه چې پلار په خپل بچی لري. د الله رب العالمین نازولی دي دا بعضې انبیاو، دا بعضې اولیاو، داسې خبرې به کولې. نو الله سبحانه وتعالی په دغې دواړو خبرو د دوی رد کوي چې نه الله رب العالمین حقیقي اولاد لري او نه حکمي اولاد لري، نه نازولی شته دی او نه حقیقي اولادونه شته دي. سبحانه، پاکی د دغې الله عز وجل لره، الله رب العالمین د دغې خبرو نه پاک دی. بل له ما فی السماوات والارض، بلکې هغه لره اختیار دی د هغې څه چې په اسمانونو کې دي والارض او ځمکه کې دي. کل له قانتون، دا ټول هغې ته تابعداري کوونکي دي، دغه ټول الله رب العالمین ته عاجزي کوونکي دي، دغه تابعداري کوونکي دي. دومره قدیر ذات او دومره زورور ذات، بچو ته ضرورت نه لري، بچو ته محتاج نه دی، ځکه بچی اولادونه نازولی دا دلیل دی انسان دی احتیاج، انسان محتاج دی، ځکه دې شیانو ته ضرورت لري. هر چه رب العالمین دی نو هغه دغه شیانو ته ضرورت نه لري، انسان په څیر باندې هغه نه دی. بدیع السماوات والارض، ناشنا پیدا کوونکی د اسمانونو او د ځمکې دی. زنی اهل علم دسی معنا هم کوي، بدیع السماوات، نوې پیدا کوونکی د اسمانونو او د ځمکې دی. بدیع د بدعت نه ماخوذ دی، یو څیز پیدا کول په غیر د مثال سابق نه دی ته څه ویل کیږي؟ بدعت وایي. ناشنا پیدا کوونکی دی د اسمانونو والارض او د ځمکې. ځینې اهل علم د دې آیت کریمه نه استدلال کوي په دې خبره باندې چې البدیع اسم من اسماء الله الحسنى، د الله رب العالمین وایي د اسماء الحسنى نه دی. نور اهل علم وایي چې نه، دا مقید استعمال دی په قید د اضافت سره، او مطلقا دا استعمال شوی نه دی چې بدیع یا البدیع او اضافت دی نه شوی. په دې وجه باندې د دینه مطلقا موږ اسم نشو اخیستلی،
مگر مقید استعمال اول شود الله عز وجل د فارنه کسرنګ چې الله رب العالمین استعمال کړی دی. بدیع السماوات نشنا پیدا کون کې د اسمان او الارض او د زمکی و اذا قضا امرا او کل چی اراده وکی دی او کار فانما یقول له کن فیکون یقینا او یا غیتا شه نغوشی. الله رب العالمین دومره زور او رضا دی دغه په کلام دغه په خبره کې دومره زور دی نور به دغه څومره قدرت وي نور به دغه څومره قوت وي څومره چې مونږ ووایو په خوله باندې چې ډېر دی نو د هغې نه هم ډېر دی. دغه شان قوي ذات او دغه شان قادر ذات ضرورت نه لري اولادونو ته او نازولو ته. بدعت کریمه کې ګوره اهل علمو د بدعت شرعي تعریف کړی دی چې په اصطلاح د شریعت کې بدعت څه ته وایي. ځینې اهل علم ویلي وایي وی بدعت شرعی دی ته ویل کیږي چې یو عمل موافق نه ده الله رب العالمین د کتاب سره د غرنګ د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سنت سره او د صحابه کرامو د عمل سره د غرنګ د هغه د قول سره. یو سړی دین غنی د خیر سره یې غنی نو دغه د سوی بدعت وای. نیلند دا چې په دین کې نوې کار انسان د عبادت او د ثواب په نیت کې خور ته ګوري بدر ته نه ګوري او د الله عز وجل په دین کې هغه وجود نه لري همدې ته بدعت وایي. بدعت ضلالت دی، بدعت مردود دی، نو د مبتدع انسان اعمال مردود دی. الله عز وجل یې نه قبلی د بندنه. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله او تأتينا آية اوای هغه کسان چې نه پوهیږي لولا یکلمنا الله ولی خبرنه کوي زموږ سره الله عز وجل او تأتینا آیة یا ولی نه راځي موږ ته نخا په څه باندې په رسالت د دغې پیغمبر باندې. سوال دا دی چې الله عز وجل خو ډېرې نښې رالېږلې وي د نبی صلی الله علیه وسلم په رسالت باندې، د نبی صلی الله علیه وسلم په رښتینوالي باندې. جواب دا دی چې هغه نښې نه کومې چې راغلې، بلکې هغه نښې چې کومې موږ غواړو زمن مطلوب دو زمن غختن لا. كذلك قال الذين من قبلهم دغرنگ وینا کړي وا کسانو چر دین مخکیو مثل قولهم بشان د وینا د دوی تشابهت قلوبهم یو شان دي زون د دوی پس کی په کفر کی یو شان دي په جهل او عناد کی یو شان دي په طلب کول د اغه څه کی چې داغه طلب کول نسې کیږي د دې زون یو شان دي. قد بينا الآيات يقينا من بيان كل دي ومن غفكار كل دي آياتنا دير نخي لقوم يقينون دفار داغ قوم شيخين كي ندچا چه اراده دي يقين دا اغا دا داغ آياتنا دا داغ نخونا چه دا نبي صلى الله عليه وسلم پا رشتنوالي دي دينا فايدا قلي. زن اهل علم وي يقينون منا ويدادا يعترفون بالحق وينصفون في القول په حق باندې اعتراف او اقرار کوي انصاف کوي په وینا کې د خلکو دپاره په دې کې نه خیر دی په دې کې ورله فایده ده. انا ارسلناک بالحق بشیرا ونذیرا په دې آیت کریمه کې تسلی د نبی صلی الله علیه وسلم ته دغه رنګه نبی صلی الله علیه وسلم ته الله عز وجل د دې خبرې بیان کوي چې بستا مسؤلیت د الله دین دی خلکو له زیرې ورکول خلکو له یره ورکول که څوک تا نه مني نو بیا دا ستا مسؤلیت نه دی. إنا أرسلناك يقينا من لقليت وبالحق بالحق معنا بالصدق فرشتيا سرا يا بالحق فارد زهار أو فارد بيان أول ده حق حق ببيانه بشيرا ونذيرا زير أور كونك أو ير أور كونك ولا تسأل عن أصحاب الجحيم أو تفوس نشكيد استانا فبارد دوزخ ولوكي جهنمانه مبارکه بستانه تفوس نشی کی دل چ داول جهنم ته لاړه. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ستر داعی دی، د دعوت قائد دی، لیکن الله رب العالمین هغه ته وای ګورتان د جهنمانه مبارکه تفوس نشی کی دل ته د الله دین بیان او خلکو ته کوڅو کی منی و دی منی کنی منی نن دی منی جهنم هم الله پیدا کړی دا بمډ کینو جنت هم الله عز وجل پیدا کړی دی. باز خلک هغه ته ببی په دې کې رد دی پاره صوفیانو باندې بستری راغستی دی او د علم نه عاری دی دعوه کوي موږ دعوت کو د دین نه دعوت د دین نه د دعوت د بدعات او د صوفیت او د دین یو څو خبرې دی ورسره که د دین نه خبر نه دی دینی لسته لنه د دین ته بس څنګه دعوت ورکی.
اغي وي من نبو يا الله رب العالمين پختنا کوي دغه کافر ملشه بی ایمان او دغه جهنم تزي تا ولي دله دعوت نه دی ورکړ دا ولي جهنم تزي ولي ورته روان دي من وایو چې ګوره دا پختنه خو الله عز وجل د خپل نبی نه کوي نو ماو تانه به په طریق خولا باندې نه کوي ذکر د نبی صلی الله علیه وسلم حرص په دعوت باندې زیتو رغبت دا او چې دا خلک مؤمنان شي تقوا دین اختیار کړي څوک یې نه قبلی نه قبلی نو ځي جهنم ته به ځي پښتنې مختنې نشته دی څوک چې د نبی اتباع دي د هغې نه هغې پوښتنه نه کوي او څوک چې د هغه اتباع ځان ته نه وایي نو هغوی د بل دلیل ځان له فایده کړي چې زمونږ نه پوښتنه کېږي که دلیل د منلو قابل مونږ به یې ورسره ومن ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم دې تونه کې الله رب العالمین د نبی صلی الله علیه وسلم تمه قطع کوي د دغه یهودو د ایمان نه دغه رنګه په دې کې ډېره سخته یره د دوی د تابعدارۍ نه تهدید او دمکی د هغې چا ته چې هغه د دوی تابعداري کوي په دوی پسې ورځي ولن ترضى او هېڅ چرې به راضي نه شي عنک ستانه الیهودو یهودیان ولا النصارى ولا نصارى حتی تتبع ملتهم تر دې پورې چې ته تابع شي د دوی د طریقې او د دوی د لارې دې درنه خوشحالېږي باله چې ته د دوی په دین باندې او د دوی په ملت باندې روان شي دې نه مونږ ته دا فایده معلومېږي چې کوم رهبران لیډران د هغې نه یهود او نصارا خوشحاله دي په شا باندې ټپوي د دوی د یهودو او نصاراو دغه ملت او دین یو نوعه قبول کړی دی که نه وې قبول کړی بیا ترنه خوشحالېدل نه بې هېڅکله دې له چا بس نه ورکو قل ورته ووایه ان هدى الله هو الهدى یقینا دین د الله عز وجل هو الهدى خاص هغه پوره حق دین دی یعنی هدایت همدغه هدایت دی او حق دین دی چې کوم نبی صلی الله علیه وسلم راوړی دی ولئن اتبعت اهواءهم او که چېرته تا تابعداري وکړه د خواهشاتو د دوی بعد الذي جاءك من العلم وروسته د هغې نه چې راغلی دی تا ته علم د قرآن دلایل د قرآن تا ته راغلل ما لك من الله من ولي ولا نصير نشه تا لرا د الله رب العالمین د عذاب نه څوک دوست بچ کوونکی ولا نصير نڅوک مددګار دلته ګوره کتاب د نبی صلی الله علیه وسلم ته مراد په هغې باندې امت د نبی صلی الله علیه وسلم دی د نبی صلی الله علیه وسلم د شان نه دا ډېره لرې وه چې هغه د یهودو نصارا پسې ور روان شي د هغې د خواهشاتو تابعداري دې وکړي لیکن نبی صلی الله علیه وسلم ته الله عز وجل وایي خو غرض یې امت دی ګوره چې د نبی صلی الله علیه وسلم امتیانو ستا د نبی لحاظ هم نه کوم کله چې هغه د یهودو نصارا په خواهش پسې ور روان شي نو ستا لحاظ ستا قدر او ستا اکرام بیا زما په نزد نشته دی امتي د نبی صلی الله علیه وسلم چې ته کله د هغې په خواهشاتو پسې ور روان شي علم راغلی دی قرآن او حدیث د تا اورېدلي دي د دې قباحت او د دې بدی دي په ذهن کې کېناستلې ده او ته بیا هم په یهودو پسې ورځې په نصاراو پسې ورځې د آیت کریمه موږ لاره منع کوي د دې نه چې موږ یهودو او نصاراو پسې لاړ شو عقایدو کې اعمالو کې اخلاقو کې لباسونو کې عاداتو کې درغه رنګه په نورو امورو کې یهودو او نصاراو پسې به نه ځو الحمد لله د دین دون وسعت دون فراختیا ده زمونږ ټول ضرورت پکې حل دي ټول مشکلات مو پکې حل دي مونږ بل طرف ته ضرورت نه لرو چې لاړ شو الذين اتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته دلت الله عز وجل بشارت ورکي زیر ورکي خلق د چې واقعا الله په کتاب باندې روان دي په هغه باندې عمل کوي دا د اهل کتاب او صالحین او صفاتمو زنی په هغه کې باقي زمانه کې دغه رنګه به دا لګیږي د دې امت د صالحینو نیکانو علما او قراو سره الذين هغه کسان اتیناهم الكتاب چې ورکړی دی موږ هغوی ته کتاب یتلونه حق تلاوته لولي هغه په لایق لوستلو د هغې سره الله وایي دوی دغه لولي په لایق لوستلو سره لایق لوستل څه معنا ده څرنګه به موږ د آیت کریمه باندې عمل والا وګرځو چې د دې آیت کریمه فضیلت خیر او منقبت موږ ته رانصیب شي د لایق لوستلو اهل علمو ګڼتو جهاد لیکلي دي وایي د عذاب د آیتونو سره د الله رب العالمین د عذاب نه پناه غوښتل د جنت په آیتونو کې د الله رب العالمین نه جنت غوښتل حق تلاوت دې ته ویل کېږي چې د قرآن حلال سړی حلال وګڼي حرامي حرام وګڼي د قرآن کریم په کلماتو کې تحریفات د خپلو موازعونه ونه کړي بې ځایه تأویلات خپل غلط مذهب دپاره د الله رب العالمین کتاب کې نه کوي دغه رنګه
عمل کوي په محکماتو باندې، ایمان راوړي په متشابهاتو باندې، هغه چې په دې باندې ګران شي هغه علماو ته رد کوي، علماو ته وروړي. حق تلاوت د قرآن کریم دا دی، تدبر سره سوچ سره د الله رب العالمین د کتاب تلاوت، تجوید سره موافق وای، تصحیح د الفاظو، یعنی هر حرف د خپل مخرج نه ادا کی، د صفات لازمه و عارضه سره. دغه رنګ د ځینې مفسرینو نقل دی ویتلونه حق تلاوته، دا د تلونه وی ماخوذ دی، اتباع ته وی، دوی تابعداری کوي د الله د کتاب په حق تابعداری سره. اولئک دغه کسان یؤمنون به، ایمان لري په دې باندې، ومن یکفر به، او چا چې کفر وکړو په دغې، فاولئک دغه کسان هم الخاسرون، همدوی تاوانې والا دي، ډېر لوی تاوان وکړو وجه دا ده د قرآن نه محروم شو. یا بني اسرائیل اذکروا نعمتی التي انعمت علیکم، دلته الله رب العالمین بیا یو ځل خطاب کوي یهودو ته، بني اسرائیل ته دا خطاب یې دوباره ذکر که مکرر، د دې څه وجه ده؟ ځینې اهل علم وایي دې ته فضلکۃ القصه ویل کیږي، د دغې کیسې دغې مخکینی بیان خلاصه راایستل دي وایي دلته. لیکن ښه خبر همدا ده چې دلته زیادت فی النصیحت دی، الله رب العالمین د دوی پوره خیر خواهی کړې ده، زیاتی خیر خواهی ورله کړې ده. یا بنی اسرائیل، ای اولاد د یعقوب علیه السلام، اذکروا رایات کی نعمتی التي نعمتون زما هغه انعمت علیکم جما کړیو په تاسو باندې، و انی فضلتکم، او یقینا ما تاسو غوره کړی وی علی العالمین په خلقو باندې په مخلوقاتو باندې په خپله زمانه کې، و انی فضلتکم، یقینا ما غوروالی در کړی دی تاسو ته په خلقو باندې په خپله زمانه کې. واتقوا ویریږئ یوما، دا عذاب دغې ورځې نه، لا تجزی نفس، چې بدله به نشي ورکولی هیڅ یو تن، عن نفس د بل تن او د بل نفس نه شیئا، د هیڅ څیز، یا لا تجزی نه به کافی کیږي نفس، یو نفس او یو تن، عن نفس د بل یو نفس او د بل تن نه شیئا، د هیڅ څیز، ولا یقبل او نه به قبلېدلی شي منها د هغې نه عدل، چې فدیا او جرمانه، ولا تنفعها شفاعه او نه به نفع ورکوي هغې ته، سفارش، ولا هم ينصرون، نه به د دې سره مدد کیدی شي. سخته ورځ ده، د مشکلاتو نه ډکه ورځ ده، سوا د ایمان او عمل صالح نه په بل شي نجات نشته دی. نو اے یهودو، اے نصاراو، اے نورو خلقو، راشئ ایمان راوړئ، تقوا اختیار کوئ، نجات به تاسو لرئ. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما، دزن رسل الله عز وجل تر يوصل يو تلويخ پوري دلائل نقلي رولي د إبراهيم عليه الصلاة والسلام د پارا د ترغيب اولو د بني إسرائيل نو دي آيات كريمة كي بيان دي د عظمت شان د إبراهيم عليه السلام. وإذ ابتلى إبراهيم وكلت أزميخ إبراهيم عليه السلام باندي ربه رب داغي بكلمات إن بيوتو كارونو سرا بيوتو كلمات سرا دا كم كارونو زني أهل علم وي ويدا أغلس سنند فطرت وي زني أهل علم وي ويدا دينا مراد دا إيمان شعبي زني أهل علم وي مراد دا دينا دا بلار مقابلة وي د نور خلق مقابله و الله رب العالمین دی لپاغی کی کمه بی ور کړل قسمه قسم امتحانات په دی باندې راغلل فاتمهن نو پرې ادا کړل هغه او دغه کلمات یې پوره کړل. قال نو الله عز وجل ورته فرمایل انی جاعلک للناس اماما، یقینا زه ګرځم تا د خلقو د پاره پیشوا او امام او مقتدا، د سې او سره درنه جوړم چې خلق په تا پسې اقتدا وکي. قال نو ولی ابراهیم علیه السلام ومن ذريتي او دا اولادون زمانه هم پیشوایان او گرزوا مقتدا امامان ترن جوڑ کا. قال ان والله رب العالمين ورتوي لا ينال عهدي نرسيگي لو الزمان، يعني كم لوز د امامت چې مت اثر وک الظالمين ظالمان وتا، يعني زما د امامت او د نبوت لوز نرسيگي ظالمان وتا، يعني اغه څوک چې ظالم دي نو خاغی لنبی مقررون نو ولا پدین کی امامت و مشری ورکو ما. دا دیر عجیب آیاتی کریمه دی، منگ تا درنه دا فیده معلومی گی که دین کی مشری غالی سخت با تیره، تنگ با تیره، مشکلات بگالی، اللہ عز و جل با دین کی دل امامت درکی، دین کی با اللہ رب العالمین مشری درکی.
په دین کې امامت او مشتری څه ده؟ چاله فتوا ورکول، درس او تدریس کول، مسجد کې د سنت طریقې مطابق امامت کول، د خیر خبره چاته کول، جهاد او دعوت کول، دغه ټول د دین امامتونه دي. انسان چې امام فی الدین ګرځي، یو زنانه غواړي چې زه امام شم د الله په دین کې، یو شخص سړی غواړي چې زه امام شم، اولنی سبب د هغې دپاره الایمان الصحیح، صحیح ایمان دی. دویم العمل الصالح، دریم الصبر، څلورم الیقین، پنځم التقوا فیما بینک وبین الله عز وجل، شپږم الزهد فی الدنیا، وم المجاهده فیما بینک وبین نفسک، بل التواضع فیما بینک وبین الناس، بل العلم الصحیح، صحیح علم، بل معرفة الحق، د حق بجاندل، بل الزهد فی الدنیا، دنیا کې زهد، بل ترک الظلم بجميع انواعه وهو الذنوب، ټول ظلمونه پرېښودل، ګناهونه پرېښودل. دا کارونه چې د کله وکړل، الله عز وجل به درله امامت فی الدین درکړي، مشري به ده الله په دین کې درته میلاوشي. وبالله تعالی التوفیق.